د برېښنا شرکت عمومي رئیس عبدالباري عمر چې نن یې کابل کې د برېښنا د پانګونې فرصتونو کانفرانس ته خبرې کولې ویلي، دوی تر ډېره په کور دننه د برېښنا پر تولید کار پیل کړی او په نږدې راتلونکي کې به ګڼې پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. نوموړي زیاته کړې ده چې اوس په افغانستان کې د برېښنا تولید غوره فرصت رامنځته شوی دی. هیڅ یو هیواد له مرستې او په خپله عایداتی منابعو او لخپلو عایداتو څخه په جوړې بودیجې باندې د هیواد د پرمختګ، سوکالۍ او د ترقۍ لپاره کار کوي، مټې رانغښتلي، کوشش کوي چې تر څو مو هیواد په خپلو پښو ودرېږي، خلکو ته مو سهولتونه ایجاد سي. ښاغلي عمر زیاته کړه، افغانستان د 222 میګاواټه لمریزې برېښنا، 40,000 میګاواټه اوبیزې برېښنا، 65,000 میګاواټه بادي برېښنا، له کثافاتو څخه د 4,000 میګاواټه برېښنا د تولید تر څنګ د ډبرو سکرو او طبیعي ګازو څخه د زرګونه میګاواټه برېښنا د تولید وړتیا لري. همدارنګه په یو شمېر نورو پروژو باندې هم کار روان ده، چې هغه د داخلي تولید پروژې دي چې موږ او تاسې به په ډېر نږدې راتلونکي کې نږدې څو ورځو کې د 10 میګاواټه سولري برېښنا سي زورستان شرکت له لوري څخه هغه چارې بشپړې سوي دي او اوس به عملا له سیستم سره وصل کیږي، او د 22 میګاواټه سولري برېښنا په همدې نغلو سروبي ساحه کې به بل پلانټ باندې کار شروع کیږي چې په راروانو 5-6 میاشتو کې به یې چارې خلاصیږي، هغه به هم له سیستم سره وصل کیږي. غونډه کې د اطلاعاتو او کلتور وزیر ملا خیرالله خیرخوا د افغانستان د برېښنا انرژۍ د پانګونې فرصتونو وړاندې کولو کانفرانس کې پر ټولو کورنیو او بهرنیو پانګوالو غږ کړی چې د افغانستان په آبادۍ کې ونډه واخلي. صرف دا غواړي چې هغه لار ورته پیدا کړي د پانګونې دپاره، چې د بجې په بخش کې پانګونه وکړي، او هغه څوک په دې کې هغه ځوانان چې پر ځای د دې باندې چې د خارج کې پانګونه کوي په خپل وطن کې وکړي او خپل ځوانان په کار باندې واچوي. انشاءالله په ډېر لږ وخت کې موږ تاسې پر پښو درېدل نه، بلکې د خلکو سره به انشاءالله نور هم مخته ځو. او اوس هم الحمدلله که نسبت واخلو، یقینا هغه څوک چې موږ تاسې په شاوخوا کې دي، هغه اوس هم دې ته حیران دي چې څنګه د دوی دغه پیسه په تاسې ارزښت پیدا کوي، د نور دا ارزښت له لاسه ورکوي. او الحمدلله هغه که غذایي مواد راواخلي، که په نورو بخشو کې راواخلي، کله زلزله وي، کله د مهاجرینو سلسال وو، کله دا نور، دا ټول قابوس ولا پر اقتصاد یې بد تاثیر ونه کوي. د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي غونډې ته وویل چې د افغانستان اسلامي امارت د رهبر له لوري د صنعتي پارکونو قانون توشیح او خصوصي سکتور ته سپارل شوی دی. ښاغلي عزیزي زیاته کړه چې ډیر ژر به 800 شرکتونو ته په پلازمینه کې ځمکې وویشل شي. د همې روزای نزدیک چون مسائل قوانین پارکای صنعتي الحمدلله از طرف جناب شیخ صاحب توشیح شد و دسترس ما قرار گرفت و تمام د سکتور خصوصی الحمدلله ای را رساندیم. در روزهای نزدیک 800 شرکت الحمدلله متقاضی ما در مرکز داریم که برای زیاد زمین بدیم. به هر شرکت ما از 100 میگاوات تا 50 میگاوات برق نیازمندی و ضرورت داره. د چارواکو له دې ژمنو سره سره بیا هم غوښتنې دادي چې اړونده مسؤلین دي د خلکو ستونزو او راتلونکي ژمي ته په پام سره د برېښنا په برخه کې شته ستونزې له منځه یوسي او په دوامداره توګه د خلکو ته برېښنا ورسوي.